نن د زمانه وکټوریا او غیر مقلد اغوی امام ته حدیث نه ورکړ. امام زهبي خبرو منم او کستا حدیث خبرو منم. امام زهبي روایات را جمع کړي دي د امام ابو حنیفه د ترجمه لاندې او د هغه پړاول هم نشي. دا عربی کتاب دی د هغه ته نشي بس هوا دا صرف جنگوا. امام زهبی دے پی جنمنا. امام زهبی پسیرو عالم النبلا کے دا امام دا ترجمه لان تیرا وڑی دی بے شمار روایات تیرا جمع کری دی دا مختلف ائمہ اطهارونا او دا امام دا شاگردانونا. امام کلم اگا حدیث دا کم کسنا ندے اغستے چاگتا دا حدیث پا حفظ یادنو او دا غیر دا حفاظت ترتیبی نہیں کرے. اگا کس نے سبق ویلے چاگتم یادو پخپلم ورطا یادو دیوی واللس حدیث امام تورکل ما ورطویل دا طول امت اجماع دا پدے خبر باندے چا دا امام پا جن کے شپگ لکا مسئلے دا احادیث نراوتی دی او دا امام پاغے باندے مہر او دستخط دے فتوی جاری کری دی او اگر امام محمد پا اصولو کے او امام ابو یوسف پا اصولی کتابونو کے زمنگ را جمع کری دی دا شپگ لکا فتاوی او مسئلے دا امام پا جن باندے دستخط شوے سلویخ ایمو پاغے کے غور و فکر کرے او داغا کمیٹے رہبر امام اعظم ابو حنیفہ پاغے مہر لگو لے دے چی او امام دو واللسو حدیثونا چی داتوے شپگ لکا مسئلے رو باسی وائے چاگا تلوی زخیرہ داستا پاکول ملو شوے وے دا امام دا فکر بسعالمو شپگ لکا مسئلے خورسو کرا سرمانی او داغا بچو طالبانو داغا نرستو صدپا صدیار لسلکا مسائل دا فقہ حنفی اغلی کلی او صرف دا منز اویا ذرا مسئلے دا امام اعظم ابو حنیفہ پا مذہب کی موجود دا تکم منز کے اللہ اکبر درب درد ریمن ٹکور صرف دی منز کے دا امام نا اویا ذرا مسئلے زمن پا فقی کتابونو کی لکلی دا امام شان عجب دے. علم اسمان سر خبری گئی ما دا طویل ہر وقت کے دا شاگردان دی یوزر